سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګورئ. زه عصمت ګلی واسلین. په دې وروستیو کې د بین الافغاني مذاکراتو د دویم پړاو له پیلېدو سره هممهاله د موقت حکومت ګونګوسې ژورې شوې دي. د سولې پر وړاندې د فرصتونو وړانګې کمزورې ښکاري، خو هغه سیوری چې غوړېدلی دی لا هم ستونزې او چلنجونه دي چې دغه پروسه ورسره مخامخ ده. د افغانستان خلک لا هم په جګړه کې ژوند تیروي، جګړه پیچلی حالت اخلي او له دغو پیچلتیاو سره هممهاله نظریات هم په څو اړخونو ویشل شوي. افغانستان د اوسني نظام په چوکاټ کې او د اوسني ولسمشر اشرف غني تر مشرۍ لاندې د پخوانۍ سولې عالي شورا په مشرتابه کې د ځینو نوښتونو په پایله کې دې نتیجې ته ورسېده چې د حکمتیار له حزب اسلامي سره روغه جوړه وکړي. هغه روغه جوړه چې لا هم د حزب اسلامي لخوا پوره عملي شوې نه بلل کېږي، او دغه راز ښاغلی حکمتیار چې په تېرو ولسمشرۍ ټاکنو کې هم برخه اخیستې وه، دغه ټاکنو کې له ناکامۍ وروسته یې دا ټاکنې له درغلیو ډکې وبللې، او اوس د هغوی نظریات هم د اوسني نظام او حکومت په هکله ویشلې او پاشلې دي. دغه راز د سولې په اوږدو کې د موقت حکومت هغه حلقه او دایره چې په کې د اشخاصو لخوا د موقت حکومت زمزمې ژورېږي د پراخېدو په حال کې ده، او ځینې داسې رپورټونه هم ورکړل شوي دي چې ګویا زلمی خلیلزاد چې په دې وروستیو کې راغلی و ولسمشر غني سره یې لیدل، چې دا لیدنه فسخه شوې چې ګویا زلمی خلیلزاد له ځانه سره د موقت حکومت نسخه راوړې وه، او دا د کابل او واشنګټن ترمنځ د لا ژورو اختلافاتو یوه پیلامه هم بلل کېږي. که څه هم په رسمي ډول تر اوسه پورې دقیق څه نه دي ویل شوي، خو دا هغه څه دي چې په هکله یې رپورټونه ورکړل شوي او منابع په دې هکله خبرې اترې کوي. موږ د حزب اسلامي یادونه ځکه کوو چې په همدې پیر کې د محمد ایوب رفیقي چې د سولې عالي شورا د دارالانشا رئیس و هم په دغه پروسه کې مهم رول لوبولی، دوی تجربه لري د سولې په دې پړاوونو کې او په ورته حالت کې خپل نظریات او لیدلوري هم لري چې موږ غوښتي دي تر تاسو یې در ورسوو، او دوی دا شیبه راسره د ویډیو کانفرانس له لارې پر لیکه دي. رفیقي صاحب تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه کوو چې زموږ بلنه منلې. سلامونه تاسو ته زمریال صاحب او سسې لیدونکو ته ډېره مننه. خدای مو راوله. رفیقي صاحب، تفاوت چې د حزب اسلامي سره د سولې په هکله موجوده او طالبانو سره ډېر ژور دی. طالبان چې 19 کاله جګړه کوي او حکمتیار چې د جګړې په ډګر کې ډېر ستر نوم نه و، او بالاخره د سولې پروسه یې هم مستقیما پرته له دې چې له امریکا سره ظاهرا کوم ډیل او معامله وکړي دلته یې ترسره کړه چې اوس سخت ګیلمن هم ښکاري. نننی وضعیت سره که تړاو ورکړو دې دوو موضوعاتو ته، تېروتنې نن په کوم ځای کې دي؟ ډېره مننه زمریال صاحب. دا د سولې خبره او د مذاکراتو خبره چې موږ یادوو، د دې وشاته یو پسپنځر هم باید یاد کړو چې موږ کولای شو بهتره تصویر ورکړو ولس ته، او وخت چې موږ د سولې خبره یادوو مستقیما موږ د جنگ تصویر وینو، او د جنگ هغه تصویر دی هر هغه څوک چې جنگ ته لمن وهي، هر هغه څوک چې بې ګناه انسانان وژني هغه یو تروریست دی، هغه قاتل دی، او هغه باید محکوم سي. او متاسفانه زموږ جنگ د هغه وخته راشروع شو چې د خلقیانو د پرچمیانو کودتا وسره. زه به یو لنډ پسمنظر ووایم، بیا به راشو که سوالونه پر سوالو به بیا تمرکز وکړو. په هر صورت باندې د دوم د ثور د کودتا بعد څخه هغه ناخوالې چې رامخته شولې، اولینه خبره دا وه چې دوی یو وارداتي مفکوره راوړل چې د افغانستان د ولس د جامعې سره یې قطعا سر نه خوري، او دا بالاخره د میلیونونو انسانانو په قتل تمام شول. او قتل ته خو معیار کښېښوه چې جنایت یو هغه دی. نو د بلې خوا څخه د اووم ثور کودتا یو بله فاجعه رامخته کړه، هغه دا و چې ټول هغه ملي سرمایه چې د اشخاصو په ارتباط باندې موږ درلودله، هغه یا مړه شوله، یا یې زندانیان کړل، شکنجه یې کړل، یا د مملکت څخه فرار وکړي. خو دوی باعث دې شولې چې زمینه مساعده شولې چې روسان افغانستان ته راشي او یرغل وکړي. دا تاریخ د اووم د ثور یا د پرچمیانو د خلقیانو دا هغه واضح تاریخ دی چې موږ ټول اورېدلی دي، په سترګو مو لیدلی دي، غیر د قابل د بحث دی، دا هغه څه دي چې موږ په سترګو لیدلی. خو زه به ډېر کوشش پر هغه موضوعاتو باندې وکړم چې هغه موضوعات په باندې به خبرې سره وکړو چې موږ توافق پر لرو، ډېر قابل د بحث نه دي، مختلفې زاویې ونه لري. د هغه بعد څخه
موږ د مجاهدینو حکومت ولیدی چې د مجاهدینو حکومت یوازنی لو مسله چې را مخته کړ اضافه پر دی چې قتل قتال ته ادامه ورکړه په زرهاو په میلیونانو انسانان شهیدان سوله خو د افغانستان اردو چې پر پښو ولاړ اردو او پر ډېر قیمت باندې په لاسته راغلی و ډېره سرمایه ګذاري پر سوی وه دا اردو یې متلاشي کړي او دا اردو بالاخره افغانستان یو بې صاحبه حالت انتقال شو خو د مجاهدینو دوره باندې خو دغه نه ویلی سو چې هغه فجایع چې د مجاهدینو په دوره کې په افغانستان کې وسولې هغه قتل قتال چې د مجاهدینو په دوره کې وسولې نوې اصطلاح وي د جنایت را مخته سولې هغه زمینه ودې ته مساعده کړله چې افغانستان یو بل پړاو ته ولاړ شي او هغه داسې پړاو ته ولاړ شي چې طالبان رامنځته سول او طالبان په داسې حالت کې رامنځته سولې چې هر هغه څوک چې د دغو کړیو په مقابل کې فقط اواز راپورته کړی وای د ولس حمایه به یې ترلاسه کړی وای خو موږ شاهدان د دې سولې چې ملا عمر په میوند کې راپورته شو او ولس یې هرکلی وکړي او وجنګېدل او بالاخره د مجاهدینو هغه سیستم چې په منځ کې و هغه نظام چې رامنځته کړی و هغه د منځه یو خو لویه ستونزه د طالبانو په وخت کې دا پېښه شوه چې دوی زمینه ودې ته مساعده کړله پر دې باندې بحث نه کوو په جزئیاتو چې دوی څنګه وکتل یو وکړل په څه شکل یې وکړل سوله په بدوي شکل یې وکړل د دنیا سره مناسبات قطع کړل د عربو هجوم و چې شته راغله افغانستان ته راغله موږ شاهدان دي و چې زموږ په هر مسجد کې په هر کوڅه کې اولین صفونه به ټول عربو نیولې و یا پاکستانیان نیولې و خو زمینه یې ودې ته مساعده کړله لو جفا د افغانستان سره وسوله چې ناټو یا امریکا په افغانستان کې حضور پیدا کړي او د هغه مشکلات دادي وستل موږ وینو دا غسر اتیری جو رازو د کرزی صاحب دورې ته د کرزی صاحب دوره داسې یو دوره و چې دنیا مجبوره شوله او افغانان هم ورته خوشاله و چې یو قدرت راغی نظامی قدرت ملل متحد تر عنوان لاندې تر هغه توافقات تر نامه لاندې په دې مملکت کې نه میز پاته و نه چوکۍ پاته و نه دفتر پاته و نه اصول پاته و هیڅ شی نه و پاته کرزی صاحب راغی د خپلو متحدینو سره او هغه د بن په د توافق تر نامه لاندې کابینه ورته جوړه شوله د کښېناستې ټوله کار یې د سره شروع کړي خو د ولس غوښتنه دا وه د ولس امید دا و چې کرزی صاحب وکولی شي چې حداقل یو اداره رامنځته کړي چې هغه اداره په مرور د زمان د پنځه یا شپږ یا لسو انتخاباتو کې یو نسبي رشد ولري او بالاخره د افغانستان د اوږد جنګ موضوع ته د پای ټکی کښېښولی شي او دا ملت سزاواره د دې دی چې باید په سوله او په امن کې ژوند وکړي خو لوی مشکل دا پیښ شو چې د کرزی صاحب د حکومت په شروع کې یا بنسټ ته دی د دې حکومتولۍ د مجاهدینو یا د هغه حلقاتو پر اوږو باندې کښې شو ورسو چې هغه د افغانستان ولس ته یو وخت په ډېر لنډ تاریخ کې خپل امتیان ورکړي او د هغه ځای څخه د فساد نطفه کښې شو ورسوله او د ولسو د حکومتدارۍ په مابینځ کې یو نسبي خلا رامنځته شوله او کرزی صاحب ونه کولی سوری چې په خپله ټوله دولس یا دیارلس کاله خپله دوره کې دی د فساد په مقابل کې هغه توقع چې ملت ځین درلودله خلکو ځین درلودله هغو ته د پای ټکي کښېږدي یا حداقل د هغه لاسونه تر یو حده پورې راکم کړي خو خبره راغله ډاکټر صاحب اشرف غني ته ډاکټر صاحب اشرف غني ته حکومت په داسې حالت کې ور تسلیم شو چې د افغانستان اقتصاد ډېر خراب دی د خارجیانو ځواکونه وتلي دي د افغانستان څخه یا د وتلو په حالت کې وه او موږ یو کاذب اقتصاد رامنځته کړی و چې د خارجیانو د انجیوګانو د دوی د پیسو په راکړه ورکړه کې موږ په لکو انسانان بېکاره شوله او یو ډېر بد مناسبات د خارجیانو سره بیا خصوصا د امریکایانو سره او په میراث کې پاتې شوله وه ډاکټر صاحب اشرف غني ته او ډاکټر صاحب اشرف غني په داسې حالت کې رئیس جمهور د افغانستان شو چې تقریبا ساختارونه ډېر ضعیف ور پاتې شوي وو او یو عمده شی چې دی ډېر پکښې شکیل شو هغه دا و چې د فساد ادارې نظام تر پښو تقریبا اچول خو په هر صورت د ډاکټر صاحب اشرف غني سو امید دا و چې ډاکټر صاحب اشرف غني یو تعلیم یافته سړی دی په غرب کې ژوند کړی دی په ملي او مدني مسایلو باندې ډېر آګاه دی د خارجیانو د بینالمللي اړیکو کې کافي اندازه تجربه لري خو مشکل په دې کې پیښ شو او د کتابونو د نوښتې
موږ ویلي وي او د خبرې موږ اورېدلې وي د ټول خبرې او د ده سابقه تر نوشتې و تر ویلو تر حده پورې وو خو په هر صورت باندې ونه کولای شول د ډېر شروع کې چې ده قسم واخیستې په اوله دوره کې چې ده د قضا مسله رایاده کړه او ده د کابر بانک مسله رایاده کړه داسې نورې مسایل رایاده کړي چې دی به ډېر جدي درېږي او د فساد سره مبارزه کوي او داسې یو ټیم به رامخته کوي چې هغه جوابګوی ده د ولس په نیازمندۍ ته خو متاسفانه د ډاکټر صاحب اشرف غني مشکل په دې کې پیښ شو چې اول یې ټیم سره برابر ونه کولای سولې د ده پېژندګلوي د اشخاص سره ډېره کمه او د ده ټیم ډېر محدود پاتې شو په ارګ کې او د ارګ ټیم متاسفانه یا تصادفان داسې یو روحیه ایجاد کړې چې ریاست جمهوري د خلکو څخه لیرې وساتي او هغه اشخاصو چې د دغه اشخاصو د معلوماتو پر اساس باندې باید تصمیم ونیول هغه معلومات یې ناقص وو یا پوره نه وو یا خلک خپله نابلده خلک د جامعې د ساختار د جامعې د مشکلاتو سره یې هغسې بلدتیا نه درلوده چې باید درلودلی خو اوس زه پر یوه خبره باندې ډېر تاکید کوم هغه دا دی چې د افغانستان مسله که دوه بورډه باندې وویشي یو بین ملي بورډ یو داخلي بورډ داخلي بورډ کې موږ ډېر سخت ناکام راغلي یو په داخلي بورډ کې فساد اداري د ټولو ستونزو مور ده او د فساد ادارې باعث دی چې کومه اوس اجازه یې رفیقي صاحب را به شو اوسني وضعیت ته تاسې اوس د حکومت په کوم ځای کې یاستئ تاسې خو د حزب اسلامي سره تجربه درلوده د سولې د پروسې او د هغوی سره جوړجاړي خو دا ځل موږ نه وینو ډېرو ځایونو کې تاسې چیرې یاستئ ولې لسانې او د سولې د پروسې نه ایستل شوي یاستئ دا ښه سوال دی زمریان صاحب زه د حکمتیار صاحب د سولې پروسه کې تقریبا 95% د سولې پروسه ما مخته یوړل فقط هغه ځای کې زه ګوښه سولم چې حکمتیار صاحب ټیم پر دې باندې تاکید کاوه چې دا امضا د توافقنامه د رئیس صاحب جمهور په څنګ کې وکړي کې د رئیس صاحب شورا علي صلح په څنګ کې وکړي د توافقنامې ټوله متن نهایي شوی وو او موږ تقریبا په یو څلوېښت دوه څلوېښت پړو پړاوو کې دا مسله مخته بوتله خو یوه تجربه چې دغه څه موږ واخیستله او د هغې تجربې پر اساس زه د دوهې پروسې ته خوشبینه وم هغه دا و چې موږ به ډېر پړاوونه په ډېرو مسایلو باندې ډېرې عمیقې او ډېر جدي خبرې سره وکړلې خو بالاخره د سولې پروسه یو ډېر جدي اړخ د خارجیانو سره تماس نیوي چې هغه د تعزیراتو خبره وه هغه د تورلیست خبره وه هغه نور مسایل وو چې هغه خارجي بوج یې درلودې د افغانستان حکومت یا موږ په هغه کې برلاسي نه وو نو موږ چې به یو مسله سره وڅېړله توافق مو پر وکړي هغه به سبا یا بل سبا د خارجیانو د خواسه هغه ویټو سو چې دا ماده په دغه شکل باندې موږ نه قبلو په دغه خاطر باندې ډېر زندنۍ سره ډېر وخت یې ونیوي ډېر په بعضې وخت کې احساس دی کېدی چې دا پروسه ماتېږي او د دې لپاره ډېر تلاش شوی و په خوا کې هم د کرزي صاحب په حکومت کې تلاش شوی و چې دا پروسه باید کامیابه شي دا یو تجربه ده چې باید په موافقت سره حاصله شي خو زه چې د سولې د لنچار رئیس ول د سولې د عالي شورا چار رئیس ولم زما تمرکز ټول پر دې باندې چې موږ څنګه وکولای شو خارجانو ته په دې قناعت ورکړو چې موږ یو ملي اجماع باندې کار وکړو او د فتن پر مذاکراتي ټیم باندې کار وکړو چې هغه ټرین سي هغه تر فلټر ووزي او هغه آماده یو مذاکرات او هر څومره چې دا کار عجل وسي هغومره بهتره ده خو د خارجانو موجودیت او د خارجانو زنډول په مسایلو کې د ډېرو شیانو سره د زنډ سره مخامخ رفیقي صاحب تاسې کله چې د سولې عالي شورا کې د دارالانشا ریاست پر غاړه درلوده په دغه وخت کې چې حزب اسلامي سره خبرې روانې وي یعنې ستاسو په باور چې اصلي خنډ چې تاسې له دې پروسې نه په ټوله کې ووتئ دا و چې بهرنیان په کې ښکېل شوي وو بهرنیان یو اړخ ته موضوع و چې بالاخره د بهرنیانو تایید باید اخیستل شوی وای په دې خاطر باندې چې د سولې پروسه په هیڅ شکل مخته نه شوای تللی که موږ پر تور لیست وو د ملل متحد د هغه توافقنامه پر اساس باندې چې هغه یوازې دوی کولای سولی چې ذهنیتو ته جوړ کړي او امادګي ښکاره کړي موږ نه شوای کولای هغه کار خو یو بل شی هم درته ویلی سم هغه دا دی چې دا فساد دونه عمیق دونه نهادي نه سوی دی په افغانستان کې چې ما فکر کاوه چې د سولې عالي شورا به د دې څخه استثنایي په دې خاطر چې یو داسې نهاد دی چې د انسانانو د ژوند او د مرګ سره اړخ لګوي نو په هغه خاطر باندې د سولې عالي شورا هغه میراث چې پاتې وو په وماته راپاتې څنګه د سولې په پروسه کې څنګه مثلا فساد وشو
دلته څه مسله وه؟ داسې دی چې اباسین صاحب، داسې دی چې دا جنګ چې څونه مصارف لري، د سولې پروسه تر هغه ډېره قیمتي ده او ډېره پر مصرف شک نشته. په یو وخت کې د سولې عالي شورا چې په افغانستان کې ایجاد سوله، د کرزي صاحب په وخت کې په 2012 کې زه فکر کوم بعد د لوی جرګې څخه اولین فنډ ریزنګ چې په افغانستان کې د سولې پروسې ته وشو، شپږ سوه دوه پنځوس میلیون ډالر څه شي ورته وشو، فنډ ریزنګ ورته وشو. او د هغه څخه په د کرزي صاحب تر اخره پورې چې د 2014 پورې موږ حسابي وکړه، تقریبا 260 یا 220 میلیون ډالر مصارف شوي وو. نو یعنې د سولې پروژه کې کافي اندازه پیسې وې، او د دې پیسو لپاره ډېر لږ خلک وو چې هغه د اوبو سره برابرلري ریپورته کړي. نو د فساد، د فساد خبره چې زه کوم، فساد علالسویه په ټولو نهادو کې د حکومت د سولې د شورا په شمول باندې موجود، یعنې د فساد موجودیت بل عامل و چې تاسو په شا شوي. بالکل بالکل، دوه اساسي عوامل، یو د بهرنیانو مداخله او په دې برخه کې ښکېلتیا، او یا د هغوی ناغېړي په ځینو اقداماتو کې، لکه تحریمونه چې تاسو ورته اشاره درلوده. دویم عام فساد چې تاسو له دې پروسې ووتئ، یقین هلته د فساد یوه انګېزه وه ډېرې کړې وې چې ما فکر نه کاوه چې دا کړې دي، و دې ته سترګې پر لارې واوسېږي چې زه د هغه ځای څخه ایسته شم، دوی دې راداخل شي و دې پروسې ته په اړه ملحوظ چې وه. خو نه حکومت زما سره خوشحاله و په دې پروسه کې، نه خارجه را سره خوشحاله و. او یو اړخ یې دا و چې هغه ما نه غوښتل چې فساد ته مستقیما زما تر موجودیت لاندې زه څه شم ورکړم، زه وعده ورکړم. د ورځې په اخر کې تاسې خپله دا چارې پرېښودې که تاسې اړ ایستل شوئ چې تاسې ووځئ؟ زه بالاخره یو بل مسله هم درته واضح کړم، هغه دا و چې ما ته رئیس جمهور اشرف غنی په هغه وخت کې چې زه د دوی سره مخامخ شولو، بعد د 2014 انتخابات وکړ، سره ما ته د ډیرو ځایونو پیشنهاد وکړ، خو ما ټینګار پر دې باندې وکړ چې زه د سولې شورا ته ځم. او دا مې ورته وویل چې د سولې شورا دوه شی ډېر عمده غواړي، یو به دا سړی به پاکي د سولې په شورا کې په فساد کې نه وي ښکېل، دوهمه خبره دا دی چې سولې ته متحد وي، چې دا سوله زه غواړم بلې خواته نه شم تللی. دا دوه شی اساس و چې ما د سولې په شورا باندې ټینګار وکړ. خو کله چې ما استعفا کوله، ما رئیس جمهور ته دا وویل که زه په دې پوهېدلی چې د سولې په شورا کې هغه څه چې ما ولیدل زه وینم، ما به هرګز دا اقدام نه وای کړی. دا چا ډېر فساد وکړ د سولې په عالي شورا کې؟ بلې، چا ډېر فساد وکړ؟ تاسو د څه د پاسه شپږ سوه میلیونو فنډ ریزنګ یا د مرستو یادونه وکړه چې د افغانستان د سولې په نامه دغې شورا ته ورکړل شوې، چا دا پیسې څنګه وویستلې؟ یعنی د سولې عالي شورا خو نیست و نابود شوه، نور خو هغې د لاسه څه پوره نه و. دا د اوس مصالحې عالي شورا چې دا بیخي بل شی دی. زمریال صاحب، زه به یو شی تصحیح کړم، هغه دا و چې د سولې د شورا دپاره شپږ سوه دوه پنځوس میلیون ډالر یا شپږ سوه پنځوس میلیون ډالر ژمنې وسولې، ورکول شوي نه دي. ولې د سولې د شورا ورکړل شوې؟ سلګونه میلیون ډالر مصرف هم شو. رفیقي صاحب، تاسو به تر معلومات تقریبا په دې کې 260 میلیون ډالر یا 220 میلیون ډالر مصرف شوی، چې هغه حساب دی د کرزي صاحب په وخت مختلف اشخاص چې په هغه کې مسول او هغه ورکړي دی، دا حساب چې د انکشاف دیات په پروژه کې تللی و. دا چې هر ملحوظ او بالاخره تاسو دې پروسه کې لاړې او ځینې مسایل ته اشاره وکړه، اوس وخت کې تاسو ول تاسو وړاندیزونه شوي دي دا په داسې حال کې چې د طالبانو سره د سولې پروسه ده، د امریکا او د طالبان ترمنځ د خبرو اترو او د دوهې د توافق نتیجه چې د موږ دویم دور د بین الافغاني مذاکراتو ګورو، خو په دې پروسه کې ستاسو ښکېلتیا څنګه ده او تاسو دغه پروسه څنګه ګورئ؟ زه دا پروسې ته زما ښکېلتیا یې وړختي چې پر هغه باندې د مخه تر وخت چې زه خبره وکړم، زه دې پروسې ته په هغه سترګه ګورم چې ما تجربه اخیستې ده، او زه منهایسته یو افغان په دې خاوره کې اوسېدلی یم او هر څه مې په سترګو لیدلي دي، او هېڅ داسې بحث نه کوم چې هغه بحث دې قابل د منازې. نو او د سولې پروسه هم یو شرط، اساسي شرط یې دا دی چې پر هغه ټکو باندې بحث وشي چې هغه د سولې پروسې ته مؤمد واقع شي، نه دا چې د سولې پروسه د خنډ سره مخامخ کې یا زندنې کې. خو زه به یو شی اساسي شی بولم، هغه دا دی چې د سولې پروسه اوس یو ملي اجماع ته ډېر سخت ضرورت لري، چې هغه ملي اجماع اوس موجوده نه ده، او دا باید پر دې باندې کار وشي. خو یو شی ته خوشبینه یم، هغه دا دی چې هغه پړاوونه چې موږ زده کړل د سولې د پروسې د حکمتیار سره د پروسې کې، امریکایانو او لاړ سره د چیر سره د طالبانو سره خپله هغه ستونزې چې زموږ مشترکان سره حل ول، هغه خپل سره حل کړ، میدان و بین الافغاني مذاکرات ته پاک پاتې شو، هغه تعهدات چې دوی درلودل هغه سره وکړل،
پاتې سولې د بین الافغاني خبرې چې دا تر ډېره حده پورې ډېر ښه ګام دی. زما د تجربې سره ښه ګام دی. د دې تداخله د شورا د دې پروسې مسؤلیت خپله پر غاړه باندې واخلي. ډاکټر صاحب عبدالله ته دا شی ور وسپارل شو د سولې ادرس معلوم شو. هر هغه څوک چې د سولې په پروسه کې خبره کوي او مسؤلیت یې اخلي هغه ډاکټر صاحب عبدالله دی او هغه د یو سیاسي توافق پر اساس. رازو د ملي اجماع یادونه تاسو وکړه رفیقي صاحب. د ملي اجماع نه مخکې یو بل سره راځي حکومتي اجماع دواړه د اوسني حکومت شریکان ډاکټر غنی او ډاکټر عبدالله تاسو څنګه ورځول؟ آیا دوی په یو لار روان دي؟ سره په ډېرو مواردو کې تضادونه لیدل کیږي او په ډېرو مواردو کې په ځانګړې توګه په ولسمشر غنی او ټیم یې تور پورې کیږي چې ګویا دوی نه غواړي دغه پروسه بریالیتوب ته ورسیږي. ستاسو موندنې څنګه دي؟ زه به بیا تاکید پر دې باندې کوم چې د سولې پروسه یو مشخص ادرس غواړي او هغه مشخص ادرس اوس معلوم دی چې ډاکټر صاحب عبدالله دغه پروسې په مخه بیایي. هر هغه څوک چې د سولې پروسه کې د ادرس په ارتباط باندې خنډ واقع کوي هغه پروسه مغشوشه کوي، پروسه د خپله مسیر څخه اړي. خو زه اوس په دې امید باندې یم چې ډاکټر صاحب اشرف غني په دې پوهېدلې چې د سولې د پروسې اختیار به ډاکټر صاحب عبدالله ته ورکړي او موږ امیدوار یو چې په دې پروسه کې د هغه مداخله چې نه باید وکړي چې وکړي. نو دا مسله زما د نظر څخه حل ده او بین المللي اجماع پر دې باندې سوی دی چې د سولې د پروسې مشرتابه شورای عالي مصالحه ده او شورای عالي مصالحه کې باید دا وړتیاوي او دا وړتیا باید په ځان کې ایجاد کړي چې وکولای شي. خو آیا ډاکټر غني به ډاکټر عبدالله ته اجازه ورکړي چې ټول کارونه په خپل واک ډول او هغه ډول چې لازمه ده د یوې اجماع په رامنځته کېدو بالاخره پرېکړې نهایي کړي؟ دلته زمریا صاحب دلته یوه خبره ډېره مهمه خبره که ډاکټر صاحب اشرف غني په دې باندې کوشش وکړي چې د سولې پروسه د ډاکټر صاحب عبدالله د منګولو سواخ خپل مخ ته بوزي دا ناممکنه ده. په دې خاطر ناممکنه ده چې د حداقل هغه ټیم چې وکولای سي عادي خدمات د ولسو ته خدمات ورکړي په هغه کې دی پاتې راغلي د ولس او د حکومت مابینځ کې فاصلې ایجاد شوي. نو دا دونه غټ بار د سولې نه شي کولای چې همزمانه د نورو مشکلاتو د جنگ حالاتو هغه دی سره مار کړي. ډېره ښه خبره ده او زموږ به توصیه وه ډاکټر صاحب اشرف غني ته یا رئیس جمهور ته دا چې د سولې پروسه به ډاکټر صاحب عبدالله ته پرېږدي او مستقیما ولس ته مسؤول واوسي چې د سولې پروسه ده پر غاړه باندې. تاسو ډاکټر صاحب غني څنګه ومونده؟ آیا دغه پروسې بریالیتوب غواړي رفیق صاحب؟ یوه خبره چې باید په اخر کې سره وسوي وایي تاسو ما مجبور کوي چې هغه په شروع کې وکم هغه دادی چې متاسفانه د افغانستان د سولې پروسه یا آتش بس د موقت ادارې سره تړلې دی او د موقت ادارې موجودیت یا خبره چې تاسو دا اوس کې د خلیزات خبرې صاحب خبرې ته وبالا کیږي هغه د دې حکومت خپله بقا نه پکې ویني. نو دا هغه شی دی چې ډاکټر صاحب اشرف غني کې کوشش پر دې باندې وکړي چې په هر ملحوظ باندې ادامه د خپل حکومت غواړي دا ښه ذهنیت ده. کله چې د قدرت د ادامې مسله منځته کې تاسو اشاره درلوده د زلمی خلیزاد وروستي سفر ته ځینې رپورټونه ورکړل شو چې ګویا ډاکټر غني ډاکټر خلیزاد سره نه دي کتلي او علت یې همدا ده چې ګویا خلیزاد له ځانه سره د موقت حکومت پیغام ارګ ته وروړه او ډاکټر غني دا شی نه مني، نه یې غواړي او په دې هکله خو یې وار له مخه ډېر وضاحت ورکړی دی چې د دوی په وینا په مرګ یې نه مني. اوس کله دغه مسله رامنځته کېږي تاسو څومره ګورئ؟ څومره به صحت ولري واقعا ډاکټر خلیزاد کابل ته د موقت حکومت د تشکیل نسخې سره راغلی؟ دا ډېر جدي رپورټونه نشته یا تایید شوي رپورټونه نشته ولې موږ هڅه کولی شو په افغانستان کې د مسایل لکه لس کاله مخکې یا پنځلس کاله مخکې پټ نه دي چې بعضې مسایل استخباراتي مسایل چې پټ پاتې شوي دي. اوس ټوله د سولې پروسه د افغانستان ټوله تاریخ خلکو په خپلو سترګو تجربه کوي او امکان لري چې ډېر لږ موارد چې د مصالحې د ادرس څخه یا په دوحه کې خلک نه یې په خبر ولي په ډېرو موضوعاتو باندې ولس په پوهېږي په خبر دی. خو په دې کې هېڅ شک نشته یو اساس ورته کښېږدو د سولې مذاکراتو هغه دا دی چې ټول اړخونه زی دخل کړي که هغه د افغانستان حکومت دی که هغه ناټو امریکا ده که هغه طالبان دي پر یوه شي باندې توافق کړی دی. هغه توافق دا دی چې وایي جنګ د حل لاره نه ده
وخت چې جنگ د هر لار نه هیڅ څوک باید پر دې تلاش کې ونه وسیږي چې زموږه کې د ډاکټر غنی موقف تاسو څنګه ګوري په دې اړه راته وایي ځکه تاسو پروسه څارلې تاسو په دې پروسه کې ښکیل وی د ډاکټر غنی او ډاکټر عبدالله ترمنځ اوسنی حکومت یو ځل بیا تشکیل په یو متفاوت جوړښت چې هماغه سپیدار ماڼۍ خو اجرایي ریاست لري او په ځای نوم ورته ورکړی د مصالحې عالي شورا چې د افغانستان تر ټولو ټاپ او مهمه مسله هم ده. په دغه تفاوت نور هماغه شیان روان دي چې په تیرو څه د پاسه 15 کلونو کې و او تر دې وروسته تر څو چې دا حکومت دوام لري خلک په دې باور دي چې دا شیان به وي. تاسو څنګه وارزول د دې په منځ کې د ډاکټر غنی نهایت لټون واقعا د یوې سولې لپاره ده یا ډاکټر غنی غواړي چې طالبانو سره هم د ګلبدین حکمتیار په څیر یوه سوله وکړي چې وروسته بیا کوم سیاسي غټه لاسته راوړنه ورته نه وي او دا یې هم طالبانو ته ګویا د حکمتیار په سترګه ګوري؟ یوه خبره زه ورسره موافق نه یم. هغه داری چې د تیرې دورې د ډاکټر صاحب غنی او د اوس دورې فرق شته. هغه دا و چې په تیره دوره کې ډاکټر صاحب عبدالله د ده شریک د حکومت شو او عموماً ستونزه دا وه چې ادرس د ولس ادرس ورک شو څوک مسؤول د کوم ځای دی. اوس هغه مسله فرق کوي. اوس مثلا حکومتداري مطلق په ډاکټر صاحب اشرف غني پورې اړه لري یا پر صاحب جمهور پورې اړه لري او د سولې پروسه وزارتونه اوس هم تقسیمیږي، ولایتونه اوس هم تقسیمیږي، نو سیاست کله ټول مطلق شپات زما انګېرل دا دی چې که وزارتونه تقسیم شوي دي د هر توافق پر اساس باندې، خو اوس موږ د ډاکټر صاحب عبدالله هغه جدي برخورد د مسایلو سره په اداري مسایلو کې د حکومتولۍ په مسایلو کې موږ نه وینو. هغه خپل عقب نشینی کړې ده او هغه پر دې باندې قانع شوی دی که د سولې پروسه د ده په لاس کې واوسېږي او دغه توافقنامې پر اساس باندې مخته ولاړ شي دی خوشحاله. ولی د وزارتونو ویش منځ کې دی، د ولایتونو ویش هم همداسې. رفیقي صاحب، خو د توافق د سیاسي توافق پر اساس باندې راغی، مګر هماغه بهانه چې حکومت په پخوا کې درلودله چې ما حکومتولۍ ته نه پرېږدي او دا او دا او دا، اوس هغه شیان سره تقریبا حل شوي دي. هغه ستونزې په منځ کې نشته. اوس یوازنۍ ستونزه چې خلک خبرې پر کوي ولوسونه خبرې پر کوي هغه دی چې وایي د سولې ادرس داسې نه شي چې ورک شي او ډاکټر صاحب اشرف غني پر دې باندې تاکید وکړي یا مداخله وکړي چې د سولې ادرس هغه اجماع چې اوس نسبي موجود ده هغه خراب کړي. نو په دې خاطر باندې د پخوا څخه دا مسله تر اوسه پورې پاتې ځینې باورونه دا هم دي چې اوس تاسو که څه هم ځینې تفاوتونو ته اشاره کوئ، خو باور دا دی چې ډاکټر عبدالله اصلي لوری نیولی چې هغه د افغانستان د سولې پروسه ده. په دغه پروسه کې د یو پکیج په منځ کې د موقت حکومت آپشن هم دی، د طالبانو سره جوړ جاړی، د مذاکراتي ټیمونو ترتیب تنظیم، د دې پروسې رهبری او دې ته ورته غټ مسایل چې دا د افغانستان له متبقي مسایلو ډیر مهم بلل کیږي. په دې معنی چې ډاکټر عبدالله اوس نو ډیر جنجال ځکه نه کوي چې دی پوهیږي اصلي لوري ته اوس دی واقع دی. ستاسو باور څه دی؟ زما باور هم عین باور دی. زه په دې باور یم چې ډاکټر صاحب عبدالله به ډیر ژر لاس په کار وسیږي. اولین کار چې کوي هغه به دی باید د سولې لپاره یو ماستر پلان ایجاد کړي او هغه تخنیکي بحث دی، ډیر اوږد بحث دی چې ماستر پلان د سولې د غونډه مغلق مسله ده، لکه د سولې ټوله پروسه چې پر ولاړه ده. یعنی د مذاکراتو اړخ د پروسې د سولې پروسې یو تقریبا 50% اړخ دی. نور چې ته څنګه کولای شې دا پروسه دا توافقنامه تطبیق کړي، دا یو ډیر جدي بحث دی او د هغه لپاره د سولې په ارتباط باندې باید یو تخنیکي ماستر پلان رامخته شي چې وکولای شي دا د سولې توافقنامه پلی شي. او نه یوازې دا چې د ماستر پلان رامخته شي، یو بین المللي حکم ټیم باید ایجاد شي چې هغه دپاره اوس موږ وینو چې ډېر مملکتونه د دې خواهش لري چې په دې ټیم کې داخل شي. موږ اندونیزیا وینو، موږ امارات وینو، موږ جرمني وینو، موږ چین وینو، موږ ترکیه وینو. هر هغه څوک چې د افغانستان په مسایلو کې تر یو حده پرېښکیل دی، هغه د دې تقاضا لري یا خواهش لري یا غواړي چې د حکم په ډول کښېني. خو ډېره مهمه د افغانستان د خلکو دپاره، د افغانستان د حکومت یا د سولې پروسې لپاره دا هم ده چې موږ یو درېمګړی یا حکم ټیم د داخل د افغانستان کې ولرو چې متاسفانه پر هغه باندې موږپه دغه باندې غږیږو چې تاسې اشاره کوئ تقریبا یو منځګړي افغان اړخ ته او دغه راز بهرنیو ته. په دې باندې مفصل بحث وکړو. رفیقي صاحب، بیرته راګرځم د موقت حکومت زمزمو ته چې ګویا زلمی خلیلزاد هم دا نسخه له ځانه سره لري. د ده د سولې پروسې په نقشه کې دا حتمي یو کار دی او د یو پل په توګه د اوسني حکومت یا دولت او د راتلونکي نوي اسلامي دولت چې په دوهې تړون کې ورته اشاره شوې په ډېر واضح ډول بلاخره دا شی باید رامنځته شي.
اوس واقعا موږ د موقت حکومت پر سر د دویم پړاو بین الافغاني مذاکرات په اوږدو کې د بحث شاهدان کیږو، او تاسې د دغه حکومت ایجاد په ټوله کې یو اړین ضرورت او اقتضا د وخت بولئ که نه تاسې دا یو ځل بیا د تاریخ تکرار ګوري یا یو دریم فکر؟ اول خو د تاریخ د خدای په یو خاوره کې بیا نه تکراروي، دا یو عمومي خبره. دوهمه خبره دا ده چې ما د مخه مې اشاره ورته وکړه چې د افغانستان د سولې مسله یا د مذاکراتو مسله اوسني پړاو ته چې داخله شوې ده، بې له شکه بې له تردیده دا تړل شوې ده د آتش بس او د دې سولې پروسه تړل شوې ده د موقتي ادارې سره. په دې کې هېڅ شک نشته. دا که د چا زړه غواړي که نه غواړي، څوک د جنګ څخه ګټه پورته کوي، څوک د دې فساد څخه ګټه پورته کوي، هغه جلا بحث دی. خو دا دوه سره تړلي دي، نو موږ باید خپل ما آسان ودې ته آماده کړو چې دلته یو بل پړاو را روان دی، او هغه پړاو د موقت ادارې دی دا چې په کومو اصولو په کوم بنیاد باندې څنګه تشکیلېږي، څوک یې په راس کې راځي او څوک یې حمایه کوي، دا بیا بل بحث دی. څومره وخت تاسې بولئ چې د دې دور په نهایت کې به ډېر بحث په دې وي که نور مسایل به ونیسي او موقت حکومت به وروستیو پړاوونو ته منتظر شي؟ د سولې پروسه کې د مخې کې بحث چې پر وکړي ډېره پېچلې، ډېره اسې پذیره، او ورځ په ورځ هم اسې پذیره کېږي. حتی د ناټو قومندان هم وویل چې د افغانستان د سولې پروسه د شکننده ده، اسې پذیره ده. زه د خپلې تجربې سره او د حالاتو چې زه ګورم، زه به ډېر خوشباوره واوسېږم که دا ووایم چې دا د شپږو میاشتو اضافه وخت نیسي. زه فکر کوم د درو میاشتو د شپږو میاشتو مابین کې به موږ یو نهایي توافقنامه امضا کړي، دا که د افغانستان د حکومت خوښه یې که نه یې خوښه. خو ښه خبره دا ده چې د افغانستان حکومت په هغه روحیه کې اوسېږي، هغه ملي روحیه کې اوسېږي، که بل څوک ځایناسته کېږي د دې حکومت یا د دې نظام، هغه د افغانستان اولیا منافع پکښې خوندي شوي وي او د جنګ خاتمه وي، چې نور د افغانستان ولس پکښې مړ نه شي. څه فکر کوئ چې ولسمشر غني او ټیم باید تر کومه حده پورې وړاندې لاړ شي تر څو د دغې پروسې طرف اړخ واقع شي؟ یوه خبره زه په زغرده کولی شم، هغه دا دی چې ما د سولې د شورا د تجربې سره دا خبره کوم. د خارجیانو څخه بعضې د فشار الې شته یا د فشار خبرې شته چې کولی شي چې دوی پر حکومت باندې فشار راوړي، او هغه فشار عموماً اقتصادي فشارونه دي، هغه نظامي فشارونه دي، هغه دی هغه. خو زه په د افغانستان په حکومت کې دا توانمندي نه وینم چې دوی وکولی شي د نهایي پرېکړه سره دوی څخه لغړونه وکړي. خو ښه خبره به دا وي چې دوی خپلې منافع د افغانستان منافع. خو ایا دې سره موافق یاست چې د ډاکټر صاحب غني په مشرۍ ټیم یې د سولې پروسې اوسني وضعیت مخالف دی که نه؟ بالکل مخالف دی. چې مخالف دی، نو دوی سره به اتمن هم سیاسي او هم نور تاکتیکي آپشنونه او انتخابونه موجود وي. رفیقي صاحب، ستاسو په نظر دا انتخابونه تر کومه حده پورې وړاندې تللی شي؟ زه فکر کوم چې د افغانستان کې د سولې د مصالحې شورا د دې پروسې که په سمه باندې دا پروسه مخته یوسي، د دغو تشویشونو چې تاسې اوس بیانوئ، د دې تشویشونو به حد اکثر جلوګیري وسي. دا یوه خبره. بله خبره دا ده چې په افغانستان کې داسې یو مافیایي کړي یا داسې مافیایي اقتصاد رامخته شوی دی چې په هغه کې هم خارجیان شکیل دي، هم داخلیان شکیل دي، چې بالاخره به دې ته مجموعاً د پای ټکی ایښول کېږي. داسې نه شي کېدلی چې یو اړخ به د صحنې څخه وځي، بل اړخ به رامنځته کېږي. یو مجموعي اجماع باید رامنځته شي، او زه فکر کوم، زه مطمئن یم چې د خارجیانو په لاس کې داسې ابزار شته چې هغه وکولی شي. خو خامخا لکه څنګه چې یادونه وشوه، کوم انتخابونه به ولسمشر غني سره یوه جمله لا وایم زه دا وایم چې د افغانستان د سولې مسله نه باید دغه ځای ته راشي چې د افغانستان د حکومت، افغانستان د خلکو یا د افغانستان د مذاکراتي ټیم په غیاب کې یو فیصله وشي، چې دا خبرې موږ په پخوا کې تجربه کړي دي. د جنیف مذاکرات د افغانانو څخه جلا وسو، او هم د بن توافقنامه چې وسوله داسې شیان به منځته راغلل چې هغه اوس موږ تجربه
اخلو چې هغه مسائل کنه په هغه وخت کې مد نظر نیول سی اوس په دغه حالت ته موږ کوي نو تجربه دا درشي چې ډیر اخلو خبره تجربه خسته ده او د افغانستان ولس نوې نسل و دې ته آماده نه دي چې وکړي سی شي په سل کې سل پر لکه په خوا کې چې پرته پرسي اوس بیا پر وته پرسي د دې موارد په پام کې نیول سره د انتخابولو یادونه کیږي تاسو د ویل چې ډاکټر غنی د سولې د اوسنۍ پروسې د موافقت مخالف دی نو څه ابزار او څه انتخابونه به دوی سره موجود وي چې دوی به ترې کار واخلي اوسه پورې کوم ابزارونه کار اخیست اقتصادي مسایل د خارجانو په لاس کې یوازنۍ شی چې د هغه اقتصادي منابع دي که دوی او بعض شیانو ته خو موږ باید اشاره وکړو چې رئیس صاحب جمهور په خپله مصاحبه کې د یو ډېر معتبر بین المللي رسنیو سره دا خبره وکړه چې کابل تر محاصرې لاندې دی او که د خارجانو حمایه زما سره نه وي موږ شپږ میاشتې دوام نشو کولی دا خو تاسې واورېدله موږ هم واورېدله او دا هغه تریخ حقیقت دی چې موږ نه غوښتل چې واورو او دا هغه دغسې ده کله چې خپله ولسمشر غني رفیقي صاحب دا اعتراف هم کړی په دې هم پوهیږي چې که بهرانیانو ملاتړ نه وي نو شپږ میاشت نه اخوا دوام یې ممکن نه دی خو بیا هم رپورټونه ورکول کیږي چې دی ګویا خلیلزاد سره نه ګوري د دې لپاره چې هغه وایي موقت حکومت او دی نه ګوري دا یو ډېر پریکنده تصمیم دی دا د مخالفت اوج ښیي که دا رپورټونه په پام کې نیول شي اوس دې ته په کتو ولسمشر غني به له موجودو کومو انتخابونو استفاده وکړي یو د بهرنیانو آپشنونه انتخابونه دي چې تاسو ویل اقتصادي فشارونه او نور د ولسمشر غني سره کوم آپشنونه په لاس کې میسر شته چې دی به خپل هغه مخالفت چې تاسو ورته اشاره درلوده همداسې ادامه ورکړي او وبه غواړي چې دا پروسه هغه ډول رهبري کړي چې دی یې غواړي رئیس صاحب جمهور څو مشخصې لري چې موږ په تېر شپږو کلو کې دی پېژندلی دي هم په سترګو لیدلی دي یو دا دی چې رئیس صاحب جمهور د مسایلو سره په وخت کوشي باندې ډېر وخت تېروي دی قاطع تصمیم نشي نیولی په ډېر عادي مسایلو کې دی قاطع نه دی یو مسله په تعویق تر هغه وخته پورې اچوي چې د هغه ماهیت د مسلې خراب شي او بعد هغه سره داسې تصمیم ونیسي چې هغه تصمیم تر وخت تېر تصمیم وي د ونه کولو سره په ډېر اساس وخت کې حتی د انتخاباتو کمیسیون جوړ کړي د ونه کولو سره په شپږ کاله کې خپله کابینه جوړه کړي د ونه کولو سره چې یو داسې ټیم په ار کې پر ځان راټول کړي چې هغه یو رابطه د خلکو سره جوړه کړي د ولس سره یې جوړه کړي خو د ده په مشخصاتو کې دا ځنډونه او نو ویلو مسایلو ته عامه خبره ده خو زه فکر کوم په آخره کې د ورځ که انتقالي حکومت دی که موقته اداره هر نوم چې ورکول کېږي پر ده باندې تپل کېږي او دی مجبور دی چې هغه ومني هغه اقدامات چې احتمالا ولسمشر غني او ټیم یې وکړي په دې موده کې تر څو چې یو ملموسه داسې نتیجه رامنځته کېږي چې نور ډېر د ولسمشر غني حرکات کوم ملموسه پایله او یا نتیجه او یا تاثیر ونه لري ستاسو په نظر دوی به له کومو ابزارو ګټه اخلي او په دې پروسه کې له کومو وسایلو پرته له هغه څه چې تاسې وخت وژنه بولئ استفاده وکړي زه خو اوس داسې شی نه وینم په لاس کې کاشکې داسې هر څه به وکړای شوی چې رئیس صاحب جمهور پر یو مجربه ټیم باندې اوس کار کوي چې وکولی شي خپله رابطه د ولس سره او د ولس زور د خدای زور په داسې یو فرمول باندې کار وکړي د هغه څخه دی ډېر لرې پاته دی او ډېر ناوخته دی کاشکې ده کولی شوی چې داسې یو ټیم را ایجاد چې د هغه ابزار څخه کار واخلي اوس د متاسفانه د ده په لاس کې غیر دې چې دی په ار کې ناست دی بل داسې ابزار زه په لاس کې نه وینم او ټوله هغه سیاسي کړۍ چې د جمهوریت تر عنوان لاندې ده سره دغه ټیم سره جوړ کړی دی هغه سره متلاشي دی هغه د ده سره همنوا نه دی زه بل د قوت یا د فشار اله زه ده په لاس کې نه وینم یعنی ولسمشر غني په داسې حال کې چې په خپله پوهیږي شپږ میاشتې حکومت د بهرني او په ځانګړې توګه د امریکا له ملاتړه پرته دوام نشي کوي کابل محاصرې حالات کې دی د ده ټیم متلاشي شوی دی دی پرته له دې چې له دې لوبې سره او د هغې نقشې سره چې وار له مخه د افغانستان د سولې پروسې په نامه آماده شوی او د پلي کېدو په حال کې دی بل انتخاب نه لري خو اوسنه یې هغه مخالفت چې په پرله پسې دوام لري چې تاسو ورته اشاره درلوده د وخت ضایع په دې برخه کې د نورو مسایلو مطرح کول او په بالاخره ټوله هغه هڅه چې ممکنه وي دی به وکړي په دې ټولو کې یعنی د سلیم عقل په پام کې نیولو سره آیا
دا اقدامات له هغه واقعیتونو سره چې دی خپله هم پې پوهېږي همغاړي دي، دا د کوم ځای نه سرچینه اخلي؟ ولې ولسمشر غني ستاسو په نظر رفیقي صاحب دا ډول یو دریز باید ولري؟ غیر له دې څخه چې دی یا په خلای اطلاعاتي کې قرار ولري او یا د ته یو کاذبه وعده ورکړل شوې بل شی نشته. چا مثلا څه ډول وعده؟ دا چې ډېر مسائل دي چې موږ د خولې سره اوریدلي دي، د ویلي دي چې هغه حقیقت نه درلودل، یا هغه پر واقعیتو باندې نه دي. مثلا یو ډېر عامه خبره ده په یو چیز کې وکړله، په پکتیکا کې وکړله، چې ټول افغانستان مې جوړ کړي یو پکتیکا پاته ده. دا یو هغه ذهنیت چې دی د مسایلو سره نه خبره دي او یا تجاهل کوي. یا مثلا موږ د کندوز په سقوط کې ولیدل، په هغه کې زه هیات وم، د کندوز سقوط وکړي، د پر لاس بجې د سهار باندې بیان ورکړل، ورسته اطمینان ورکړي چې د کندوز مسایل بهار دي، هیڅ خبره نشته، ټول کندوز د حکومتي ځواکو تر لاندې دي، مګر یوه هفته نور هم نه و لاندې. دا هغه مسایل دي چې دی په خلا کې د معلوماتو داخل دي، یا د ځان څخه داسې یو شی رامخته کوي چې هغه د منلو وړ نه وي. خو زه بیا دغه پروسې د پام ته اشاره سره دا وایم چې دی وخت خوشی کوي، د یو کاذبه اشتیا ورته پیدا شوی ده، چې یا د خپل ټیم د خاصو پیدا شوی ده، یا د واقعیتو سره لیرې پیدا شوی ده. زه بل افزار په مقابل کې بیا ډاکټر عبدالله څنګه ارزوي؟ ډاکټر صاحب عبدالله موږ په داسې یو حالت کې موږ امتحانو پر تیرو چې شه باندې نوزو، چې په داسې حالت کې امتحانو چې د افغانستان وزیر خارجه تیر شوی دی، د کرزی صاحب په دوره کې دی اپوزیشن په پاته شوی دی، او په تیر دوره کې د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره نیم شریک پاته شوی دی. خو اوس د سولې پروسه یو بل پروسه ده چې دی مجبور دی د خپل بقا په خاطر، د خپل لګسي په خاطر، باندې د خپل تعهداتو پر اساس باندې دا پروسه په هغه شکل مخته بوځي چې باید وي. آیا دی خبرې سره موافق یاستئ چې ډاکټر عبدالله په هغه مسیر او په هغه صفه کې روان دی چې هغه د امریکانو خوښتنه ده، او ډاکټر عبدالله هم ګویا د همدې نظریې له مخې چې په انګلیسي کې اصطلاح ده go with the flow، یعنی له څپې سره یو ځای حرکت کول چې تاسې مخالف جهت نه څارئ، بلکې هماغه څپه چې هر خوا ځي تاسې ورسره ځئ؟ دې سره موافق یاستئ چې ډاکټر عبدالله فعلا همدا او هم دومره موقف نیولی؟ بلکل، د افغانستان شرایط داسې دي چې تاسې خپلې ګټې د نورو په ګټه کې ونه پلټئ، تاسې مخته نه شئ تللی. او ماهر سیاستمدار هغه به هغه وي چې واقعیتونه مد نظر ونیسي، عیني شرایط مملکت مد نظر ونیسي. په دې کې هیڅ شک نشته چې خارجیان یا امریکایان په دې خاوره کې مسلط دي، ډېر مسایل یې ترلاسه کړي، استخباراتي کړي سره مبارز کړي دي. او اوس پس په دې معنا چې اوس نو تقریبا نیمایي حکومت هم په ځانګړې توګه د سولې پروسې غټه برخه د مسالیالې شورا تر نامه لاندې هماغه ډول رهبري کېږي چې امریکایانو نقشه کړې، نو بیا خو به ستونزې ډېرې نه وي پرته د ولسمشر غني له دریځه. زه فکر کوم چې ډېره هغه پرستا خبره صحیح ده. ولې هر هغه پروسه چې خارجیان یا امریکایان یې پلی کوي په افغانستان کې، د دې دپاره یو داخلي پارټنر په کار دي. دا نهشي کېدلی چې دا پروسه دوی خپله د الف ستریا پرې. ډېره مننه رفیقي صاحب. راځو هغه څه چې مخکې مو اشاره کوله، دا وروستی بحث مخکې تږدو. دویم پړاو د مذاکراتو پیل دی، موقت حکومت اور بند د دواړو لورو تر منځ له هغو اختلافي ټکو نیولې چې جروباسته نیولې، ژورو اختلافات او بیا هغه جدي تضادونه چې مطرح دي، بالاخره دا یو جوړجاړي ته رسول له شک پرته هر یوې ډېر وخت، ډېر انرژي او ډېر ابتکار هم له ځانه سره غواړي. په دې محتوا نه غږېږو. هغه څه چې مهم دي، تشکیل دی د مذاکراتي ټیمونو د طالبانو له لورې خو معلوم دی، یو تحریک دی یا یو د دوی په اصطلاح امارات یا یوه ډله چې موږ یې په افغانستان کې ډېر خلک یې البته دا بولي، او دې خو بیا د نظام مسله ده، د جمهوریت چې تقریبا ټولې په غېږ کې نیولې دي. خو هغه ټیم چې د جمهوریت په نامه دی، تاسې څه ډول ټیم بولئ؟ زیاتره وخت کې یو کنفیوژن او سربدلی در رامنځته کېږي چې ځینې وایي دا د دولت ټیم ده، ګویا ولسمشر غني او ډاکټر عبدالله. د دې ټیم ځینې غړي وایي چې نه، موږ د ټول نظام د جمهوریت استازیتوب کوي، موږ د هیچا پورې تړلي نه وي، موږ باید د نظام په طرفداري وکړو. دا مهمه نه ده چې هلته څوک دي او څه غواړي. خو تاسې یې شخصا څنګه ګورئ؟ دا ټیم په ټوله کې څه ټیم دی او تاسې څه نوموئ؟
شو اوس په ټیم انتخاب شوی دی کاش کې دا څه نه وای سوي چې دا څه یو ټیم انتخاب شوی وای زما ګله د رئیس جمهور اوس خو د ډاکټر صاحب عبد الله اوس هم دا ده چې دوی باید داسې یو ټیم رامخته کړی وای چې هغه په اشخاص په نیابت بل سړی نه وای تللی او دا مذاکراتي ټیم ته یې وزن ورکړی وای زه به ډېر خوشحاله وای هغه کسان چې د بل چا په نمایندګي باندې په قطر کې خبرې کوي او د بل چا په نمایندګي باندې د افغانستان د حکومت یا د افغانستان د جمهوریت دفاع کوي چې هغه اشخاص په خپله په دې مذاکراتي ټیم کې وای او دې مذاکراتي ټیم ته یې وزن ورکړی وای دا مهمه چې دوی ولې د افغانستان د سولې پروسې ته په سپکه سترګه ګوري زه به ډېر خوشحاله وای چې کرزی صاحب په دې مذاکراتي ټیم کې وای زه به ډېر خوشحاله وای چې خپل دوستم مارشال دوستم په دې کې وای زه به ډېر خوشحاله وای چې تانور پکې کې وای او همدارنګه نور خو دوی اوس په دوهم صفو کې ناشتي او خپل اولادونه یا خپل نمایندګان لیږلي دي او دا د سولې پروسه ته په سپکه سترګه کتلی دي او دا د سولې پروسه ته باید په دې سپکه سترګه ونه کتل شي په دې خاطر باندې صلاحیتونه ډېر عمده مورد خپل د ټیم غړو هم مطرح او خصوصا په دا وروستي سفر کې چې دلته درلود تاسو هم د ملي اجماع یادونه وکړه اوس هم ځینې ټکو ته اشاره وکړه چې په بشپړه توګه موجوده نه ده خو دغه د عدم صلاحیت یا په دې برخه کې یو ډول ناخبري چې زموږ صلاحیت څه دی چې بالاخره طالبانو سره په هوکړه وکړی شو دا به څومره په دې پړاو کې په ځانګړې توګه چې دا اجنډا د جوړولو باس مطرح دی او په هغې کې ډېر ژور موارد دي ډېر جدي موارد دي تاسو څومره ستونزه بولئ چې که صلاحیت دوی خپل ونه پېژني دا پروسه حتی ننګېدلی شي او یو بمبست رهبري کېدلی شي د سولې پروسه چې اسې پذیرې ده دغه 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 مشکلات لري او د سولې پروسه چې مغلقه ده او خلک ورته ورخطا دي دا اسې پذیرې په خاطر باندې دي زما چې د سولې د پروسې د ترکیب څخه د مخ خبره کوله چې مشرانو هغه سیاسي کړیو چې اوس په نمایندګي باندې خط دوی مستقیما وایي دا صلاحیتونه به یې زیات وایي او دوی به پرېکړه دې په ډېره اسانۍ سره کړی وای او مسؤلیت مې په خپله اخیستی اوس چې یو څوک د یو چا په نیابت باندې ځي یا د بل چا په پر انټرنوال لاندې ځي دا اسې پذیره کېږي او مشکل د کارم په دغه ځای کې دی چې نه باید داسې اوسېږي چې هلته هغه اشخاص کښېني چې د هغه صلاحیت د دې ونه لري چې په مذاکراتو کې نهایي تسلیم ونیسي اسې پذیرې د دې موضوع په دغه من یو پوښتنه او ډېر لنډ ځواب راکړئ رفیقي صاحب حزب اسلامي سره خو تاسو اوږده تجربه لرئ تاسو ویلی چې له 15% ډېر تاسو په هغې کې رول درلوده په هر حال د طالبانو په هکله مو لیدلوری څه دی طالبان رښتیا سوله غواړي که قدرت په دې کې هېڅ شک نشته ټولې لوبې چې اوس روانې دي د قدرت د رسېدو لپاره دي په دې کې هېڅ شک نشته هر هغه څوک چې د قدرت د رسېدو لپاره خپل تګلاره معرفي کوي هغه موږ ته د ویلو تر حده پورې یا د اورېدو تر حده پورې اورو خو د طالبانو نظام موږ لپاره یو ډېره تجربه راکړه چې د طالبانو په تیرو کې څنګه یو نظام پلی کېږي او د څه شو څه وړتیاوې درلودلې خو ښه خبره به دا وي معقوله خبره به دا وي چې د دې حکومت لاسته راوړنې هغه لاسته راوړنې چې ستا هغه مخته کښېږدو او د طالبانو د نظام کې چې څه وړتیاوې وي او څه مثبت ټکي چې و دا سره مخته کېږي یو ترکیبي شی سره جوړ کړي چې وکولی شو حداقل او دا هم ورسره اضافه فکر کوي چې تاسې څومره هیله مند یاستئ د سولې پروسه کامیابیږي د ورځې په آخر کې که فکر کوي چې دا به یو موقته لوبه وي چې د وخت په تېرېدو سره بالاخره یو بل داسې مسیر خپل کړي چې هغه به له ځانه سره د سولې نتیجه ونه لري زه مې نه یو افغان زه دا هیله لرم زه دعا کوم چې موږ هغه شی چې تا په آخر کې ووایې چې بیا به دا یو نمایشي خبره وي بېرته بل پړاو د جنګ ته ځو زه هغه ته باندې فکر نه کوم او نه غواړم هغه فکر باندې ته فکر وکړم یوازنۍ شی چې د افغانستان ولس غواړي د افغانستان خلک یې غواړي هغه دا دی چې وایي قطع د جنګ او انسان وژنه باید بند شي او یو اجتماعي عدالت لاندې ولسونه خپل ژوند ورته بوزي اوس موږ په هغه پروسه کې قرار نه لرو یا په هغه وخت کې قرار نه لرو چې یا موږ مکتب غواړو یا موږ دا غواړو یا هغه غواړو هغه خبرې تېرې شي موږ فقط سر امن او د مال امن غواړو او ابروبند غواړو ژوند نو زه خوشبینه زه د پروسې ته خوشبینه یم او زه فکر کوم چې د افغانستان ولس په بالاخره او ساسا وکړي ډېره زیاته مننه کوو د افغانستان د سولې عالي شورا د دارالانشا پخوانی رئیس محمد ایوب رفیقي چې په دې پروګرام کې مې راسره ونډه واخیسته لیدونکو له تاسې هم منندوی یم دا پروګرام په همدې ځای رانغاړو تر بیا